السلام علیکم ګران کتونکو زموږ تاسو کوربه او مشرق سپیشل پروګرام سپورتس پروګرام تاسو تر کلی وبیند چې چرته روغ جوړ او خوشاله وي یو بل به سپورت کوي یو بل به مین ور کوي یو بل به احترام ور کوي زکه چې بغیر مین او بغیر احترام جن تیریږي څنګه تاسو ته پته ده ګران کتونکو د خیبر پښتونخوا د کرکټ لوبغاړو کرکټ لمینه ورکړل دا او پاغه کې ځان په خلکو پیژندلې بلکې کرکټ هم په خلکو پیژندلې زموږ پرایم منسٹر عمران خان ذکر وکړو شاهد خان اپریدی ذکر وکړو کو د یونس خان ذکر وکړو او کو د فاټا د سیمه ریاض اپریدی شهنشاه اپریدی عثمان شینواری او فخر پاکستان فخر زمان خبرو کو د ثوابې د سیمه یاسر شاو د جنید خان ذکر وکړو یقینا چې دې ذکرونو سره سره موږ سره نن په سټوډیو کې زمونږه هغه نامتو پلیئر دلته کې ناست دی چا چې په لږ وخت کې په پاکستان په کرکټ کې هم ځاله نوم پیدا کړی دی دنیا کرکټ په نوم په دنیا کرکټ کې ځاله هم نوم پیدا کړی دی او بیا یې په کوچنګ کې د داسې ملک کوچنګ کړی دی چې هغې کې ټول عمر جنگ جګړې تاسو ته به د ما د خبرو نه پته لګېدلې چې موږ سره نن په سټوډیو کې څوک دی کبیر خان ټیسټ کرکټر سر په خیر آلې آی سره خوا کې ناست دی ډاکټر داود د کرکټ ایکسپرټ دی هغې سره به په پاکستان په کپ په حوالے سره خبرې کوو خو ورزو کبیر بھائی لا کبیر بھائی څنګه تاسو خیر شکر الحمدلله کبیر بھائی څه محسوس نن د پښتنو په چینل کې او پښتنو په خیبر پښتونخوا کې د ګراوند نرالې او د انډر 17 یو ډیر ګراند کارم شروع کړ دی خدا خې نه مخکې چې موږ په 17 یا په کرکټ خبرې کوو کوم ځای کې پیدا شوې رونو کې په سویم نمبر یې ایجوکیشن هم د کوم ځای نه وکړو پېښور کې پیدا شو والد صاحب افغانستان نه مایګریټ کړو او نه 63 کې 63 جی او پاکه دا پاکستان نېشنل ټی هغه شته مونږ واحد خلک او بالکل مخ ټول پاکستان نېشنل ټی هغه شته بیسیک ایجوکیشن مې سنت جونز سکول نه کړو مې میټریک پورې بیا ایڈورس کالج نه مې اف اے کړو او بیا کازم کالج ایڈورډ یعنی ایڈورډ یعنی او ایڈورس بیا کازم کالج اف کامرس نه مې پېښور یونیورسيټي کې چا جی هغې نه مې بی بی اے کوله خو آخري چې کله مې امتحانونه شروع شو نو پاکستان ټیم کې مې نوم رالو پاکستان ټیم کې کینه ډېره خوشحالي خبره ونه وه خوشحالي خبره مو خوصه پورې مسکوم په کاج ډیگری مې راځي ډیگری بس خپه یې بس ډاکټر زید سره داسې دی خو نو زما ډیگریانې خلکو له ورکې بلا سټوډنټانې دي کبیر بھائی کرکټ ته څنګه رالې ایڈورډس کالج کې په سپورټ شو وې څنګه چې موږ اسلامه کالج کې په سپورټس خلک اخلو نو هغه وخت کې ډېر مکس کلچر کې نښتو زما والد صاحب دیندار خاجی زما مشر ورو کرکټر خاجی والدې مې شوق او سبق سره خاجی نو زه دا تاسو په سوال جواب لږ نیم پاج زت کور کې ټول اخریو او ټول کشر نو ټول کشر زم د ټول ارمانونو مات راځو نو په پښتنو کشر غو بیاړې نو والدې سه په جمعه تر اخ کلم چې د دینی سبقونو زیات وای والدې په سکول ته لګل او مشر ورو بل چې کرکټ دا کرکټ سره شوق زه لیفټ هاندر نو هغه ته دا پته چې دا لیفټ هاندر سره خاص پلیس خاص بالکل نو هغه هغه وخت کې ځین کې زم مشر راځي امين کلب کرکټر نو نو ما تاسو خبره چې تاسو مطلب په کالج کې زه کالج په میرټ باندې راغلم خالي ول چې ایجوکیشن باندې چاړو ما سره دغه نو کوله کمپرمایز نو نو ما خپل سکول ټاپ کړو د سکول نمبر 1 کالج لایف پورې چې ده خټیک ټاک ایجوکیشن مې کالج کې بیا ماده د کرکټ لګوند کې اغي لګ اغه کریز لګ سیوا شو اغي لا لګ سپیس مرا کو چې خیر د کرکټ کرکټ کې چا سپورټ کولې د تاسو رور ذکر وکړو چې رور مې کرکټر و او د دې نه علاوه چا سپورټ کولې کوم کلب کې وې زه سر کې دې زنګ علاقې چې د وزیر باغ علاقې سره ملای د وزیر باغ کې وخت کلب کرکټ ډیر سترونګ سترونګ کلب کرکټ دی او موستلی چې کوم فرست کلاس پلیئرز چې سپلای کوي خو دغه کرکټ دا هیستوري دغه نه د پیښور دا سٹارټ شوی دی پلیئرز کافی پیدا کړو ځکه چې نسیم مشرب صاحب سره یو ورځ خبره کېده نو هغه وی چې یاره زمونږ د ایریا کې کرکټ ډیر زیات کرکټ او متاسفانه د سه حالات جوړ شو چې هغه علاقو کې او سپورتس دغه شبد وزیر باغ هغه شیپ یې بدل شو بالکل جبکې دا بالکل نرسری و دا کرکټرز کرکټرز بدلته نه نرسری کې راغل کم بچي خو به فلټر شو جمخانه ته براله او جمخانه نه بچي فلټر شو به سټډیوم ته ورنه سټډیوم نو هغه به یو سرکل روانو هغه یو سو مدینه خراب شوه ده خو مطلب بیسک کرکټ دلته شروع شو ورکوټ غوندي کې کلب جوائن کو حج زونګ چې مشهور حاجی امین صاحب دای کلب کې بشات نیټس ته ولړ بولم خلکو ته ورکول لکه دا ټول سخت وای تیری زګو دا 17 دا دو پر ګران کار چې خیبر پښتونخوا په چپه چپه ګرځیدل او ټرایلز او مغستی دي ګران کتونکو د کبیر بھائی یو پلان روړې دي او یقینا چې
هغه اوم چې کم خبرې دی وکړو چې موږ په نت کې ناستو بالونه هم خلکو ته ویشتل نو هغه هغه منظر کشی پرې خنه د هغه تصویران اوس ګوري په خپل نوې پلیرانو کې ګوري یو پلین راوړې دی چې هغه د انډر 17 دی او د خیبر پختونخوا چپه چپه کوسه په کوسه ګرځېدلې دي او ټرایلز یې اخیستي دي او بیا د هغې دپاره د پاکستان چیف سلیکټر لیجنډ انضمام الحق او د پاکستان پخوانی کپتان راشد لطیف وکټ کیپر بیټسمین او غیره اوس د فائنل ټرایز لپاره دی په خپل باندې هم دي سره خبرې کوي ځکه چې ماشومان ډیر خوشاله دي چې فخر زمان غیل راځي اغه ته کلاس اخلي اغه ته خبرې کوي چې هر پلیئر به څنګه ځان خپل اپلیکیشن سترونګ کوي کوي وای دا ډیر ګران کار نه دی دا تاسو شروع کړی یره جی پیشن وړي آسان کار دی آسان چمینه میډیا آسان دی او چمینه منی ګران کار دی نه نو لکه دا ټول ګرځې دلو بیا فاړه چینار تتللو ټول پلان سره کوي ګرځي مطلب مونږه ما تقریباً د درې کنټریز ایز اے هیڈ کنٹری ہیڈ پات شو نو موږ افغانستان دغه مشکل کنٹری بیا یو ای چې دغه بزاد خود افغانستان خود الله یو ټاپ دی ودی راجو یو ای چې د یو ای هیډ بیا سکاټلند کې چې د سکاټش کاونټي کې مکول اصل کې چې تاسو پلان سره کوئ نو هیڅ شیم ګران نه او بل تاسو یو ټیم پکاره دی خو ډیر ټیم پکاره ټیم پکاره چې ټیم چې ډیووټیډ یا غواړي چې موږ کار کول غواړو دوی ته کلیئر پکچر چې موږ سکول غواړو رائټ فرام د فرست ډے پکچر کلیئر پکاره دی اغه گورنمنٹ تم پکار دے اغه ستا افیشلز تم پکار دے سلیکٹرز تم پکار دے مونږه تقریبا 27 ڈسٹرکٹس او 7 ٹو ایجنسیز کے ایجنسیز ٹرائلز کڑو او یک دم روانه باران نو شروع شو واو یخنی باران نو شروع شو وره شروع شو خو زه خپل سلیکٹران ته سلوټ کوم دی په وور کې ټرایل لغشت دی دی باران کې ټرایل لغشت دی یو سچ موقع ملو شو دی یو منټ خپل نه ضایع کړي ول چې هغه ټایم موږ ډیر کم او ټرایلز غشتلو بیسیکلی هغه لکان شارټ لسټ کول زاری مطلب پدې چې ساز چینل په واسطه باندې ټول ته ثانک یو چې ډېر غټ کار وکړ بالکل ا کرکټ ران دی او د کرکټ د بار اوس په اول خو بخپل لو بکول اوس په بیړه راغله چې دا را ده کومه غلطیاں موږ نه شوې دي چې دا موږ روان کبیر بھائی ټیلنٹ وکي پیدا شوې دي یره انضمام بھائی راشد چې ډېر زیات امپریس ولی چې دې کې ډېر ډېر کسان دي اصل کې د پاکستان چې کرکټ سټراکچر دی پی سی بی چې کم جوړ کړی دی هغه زو ریجنل دی نو ریجنل کې دا چې پېښور کې به ټرایل کیږي نو دا ګیر چا پرځ دا کم واړو واړو ډیسټریکټ دا بوله ټرایل کوي زنګ دا ائیډیا و چې کړي دې د سر غریب لګي چې څه کرای نه وي یا مور پلار نه پرېږدي نو موږ کوشش کول چې موږ بزو تاسو موږ تم راځي نو موږ هر یو ډیسټریکټ ته تللو هر یو ایجنسی ته تللو او ډیر چې دې تقریبا 8 نه 10 سټیشنز دې چې لایف کې پہلا زل سوکراغلی دی ٹرائل اگشتو دا پار او دی ماشومان چے دنو کی دی چا کلب سرم نی کلب او ٹیم نی زکہ چ دل تک خدا خ سسٹم ہم دے کنا چے دا چا کلب دا کلب اوٹ تے او غوی اوٹ میں در کڑے دا ما پلیئر بلو گے یقینا چ ڈیرا خ ائیڈیا دا گراؤنڈ کو تن کو تاسو گورے فخر زمان راغلے دی او دی پلیئرانو تا کلاس خلی انضمام الحق تاسو گورے راشد لطیف تے ساجد شاہ وسر ولاڑ دے وجات اللہ واسطے پک اخکاری نو یقینا چ اغا گلدستہ را جوړ دا کبیر بھائی دا خو یقینا چې ډیر خمه اول را جوړ دے دا ماشومان خو ډیر خوشاله ای یی جدید په دینه خمو کنه شي کېده مونږ اصل کې مونږ دا ال زونګه مین ائیډیا دا چې اول د ټول سوبینه یو د شپته کسان راغون شي دینه سلوټی مونږ جوړ شي د خپل کمپټیشن کې 7 7 ون ډیز دی او ټی 20 میچ وګونه د 16 میچونو پس به دینه شل کسان شارټ لسټ کو هغه شل کسان له دوه کال کانټراکټ وکي ګورنمنت سره هغه به د ایجوکیشن د هغه چې د کور د لک پیمنټس او د هغه ټول خیال ساتو او د کوچینګ هم خیال ساتو او ائیډیا دا چې نیکسټ کمینګ ورلد کپ چې د انډر 19 آی کې د کی پی زیات نه زیات پریزنټیشن نو اینڈ یې آلته دی هغه اینه پس به بیا چې د مونږ دغه دا پلیران غیبی کی خو ونه دینه مخ کی دینه مخ کی عمران خان ټیلن هاند یو پروګرام شو دا غی پلیر ټول تی تربیت تر شو مونږ دا ویلی چې زنګ د شپته کسان چې دي چې دا 20 سونه امپورټنت دا سلويخ بقایا دا غی نه زیات امپورټنت او کنه زکه چې لکه پلیر راشي کومګه د پی اس ال ذکر وکړو پی په خور زلمی سره تاج ولیو بیا غیب شو بسم الله خان بیا غیب شو داسې غیبدو ول دغه خو دې کی غیبدو زکه چانس شي چې مونږ د هر یو الګ ډاټا کلیکشن شروع کړی دی دا غی چې د پراپر یو کس موږ سپیشل د پاکستان چې کوم ټاپ نن سبا پرفارمنس انالیسټ هغه راغله د کراچی کینګ سره به کار کول او اسیم نومه ده د دې هر یو الګ چې د رائټ فرام د فرست ډے دا غی د اکشن او د کرکټ او دا غی د هابټس او د سایزز نه والا د بوټ سایز او د شیر سایز نه والا تر دا غی چې د کرکټ کې سوسه غلطیاں نه دي او سوسه ټیکول دي دا هر څو پوره لیست ده بای د اینڈ اف د کیمپ چې کله موږ شل سلیکټ کو د سلویس چې کوم پاج دی ټول ته پورا پروگرام ورکړل کی او دا موږ سره انټچ موږ وې چې تاسو به بلیګې نه دا انټچ یو دا موږ سره یو زیوی
خو دا چې فلال داغه فاند زیاده حالات دي سي چې موږ فلال شل سلیټ کو خو دا سلوي موږ پریدونه دا سلوي موږ سره وي په مختلف داغه کې سر پرس کې دا سلوي پلیران چې کوم دي دا مختلف سکولونو ته ولي غلي شي کالجونو ته ولي غلي شي هغه کالجونو کې هغه اډوکیشن هم روانو نو زم چې دا ډېر خوشاله خبره ځکه چې دې پلیرانو لکوس یو وزیرستان نه یو پلیر راغلی یا د دیر نه راغلی دی واپس هغه هلته ځي هغه شان ماحول خو به څنګه چې زموږ زیات تر پلیر چې دي نیشنل کرکټ اکیډمي ته راشي بیا کالر نیغ کړي کور کې وایي چې دام سپاخه کړي دي نو داسې ماحول خو به نه وي نه تاسو بیا ډفرنټ ټیسټ وکړو موږ دا وایو چې زونږ کیپي نه زونږ هغه ورځ موږ ډسکس کولو زونږ کیپي نه چې کله پلیر ښه شوی دی تللی دی لږ بره الک شای وي بالکل الک شای وی لاهور یا کراچی ولا راشی کالری مدرولی اغه ته غرس پته می لګي خپل یو داغه سیستم اغه خارون والا دغه مونږ د ازونګ لګ دلته نو دوسه ټرین لاشه دونه کانفرنس کې لاشه چل تر لاشه ته فرق فیل نشي ول چې دلته کم کوچز دی استاد سو ذکر وکړو او سپن بولینګ کې برس رشید خان کار کوي فاست بولینګ کې برس فضل اکبر کار کوي سازی شاه کار کوي بیٹنګ کې برس الریډی انضمام لګ ډیر کار وکړو راش لطیف برس رشتہ بس میسی برس کیپینګ کې کار کوي نو اف بیا موږ سره اختر سفر احمد سید دی احمد سید دی وجهت الاواز دی نو دین خو زیات خنشي کې دی کوچز مطلب زی ایون ویم چې دا نېشنل انډر 17 پروګرام چې وی د پی سی بی اغه هم دونه زیات ټیسټ کړو دونه ایکسپیرینس کوچز ولني شو ورکړو شو موږ ورکړي بالکل دا خود دې ماشومان حق ته او زمونږ د خیبر پښتونخوا د غټو سونه چې ټیسټ کرکټ ران دي نو اغینا زکه چې دا ماشومان چې دي دی ورته دواګانې کړې دي دی مشران ورته دواګانې کړې دا خو حق ته او په کار چې دا حق په ډیر ښه انداز کې ادا کړی شي زکه چې دا د پاکستان د پاره ټیم جوړول دي د پاکستان له پلیز ورکول او کو خیبر پښتونخوا زکه تاسو وکړی شي موږ سره په پاکستان کې بیټسمنان نشته کبیر بای دا سوجا اصل کې ټرینډز خبرې تاسو په خپل کرکټ کوي کرکټ سپورټ کوي مسله دا ده چې الکان چې نوې کول چې کم راځي زونګ بیسیکلی موږ اسیم لګه اګریسیو نو زونګ الکان اسیم کوشش کوي سپیشلی کیپ کی په طرف ته خبر وکم دلته بولران چې دي هغه فاست بولران زیات خرازي او کو بیټسمن راځي به اګریسیو بیټسمن راځي ډیفنسیو ډیر کم راځي وجهات یو راغلي خو یو وخت کې وجهات موږ سره خو زونګ بیٹنګ چې دې زونګ اپروچ بیسیکلی اګریسیو افتخار لکھنه دی روانه افتخار او افتخار مې اګریسیو بیٹسمن هغه چې یو سترو پلیر دی زو ګورجی مین شي ال دا راشي چې ټرند څه دی ټرند بعض اوقات په یو ملک کې د فاست بولینګ روان شي کله چې وسیم اکرم وکړ نو ټول هاري کسب روان سبا او تاسو را روان یې ګسی نو سبا لیفټ هاند یې زیات را روان دي نو هغه هغه سره لګړو باندې فرق پریزي بیا چې زونګ بیسیک سټراکچر څه دی هغه بیسیک سټراکچر دی هغه کرکټ د پاره جوړیږي نه لګیا دی مطلب بیټسمن د پاره دا ورسونی پلس کالونه چې کوم د پی سی بی کوم سټراکچر جوړ کړی دی هغه سټراکچر چې دی باندې گرین وکټ دی سپینر پینو جوړیږي بیټسمن پینو جوړیږي فاست بولر پینو جوړیږي لګیا دی کله چې مونږ کرکټ کول او بیټینګ وکټ خلکو پی سی بی سره رنزم کول الکان اباؤٹ کولم د فاست بولر استاد وبو تایزم سترنګ دی اصل کې التاستا مجبور چې کوالټي بولینګ شروع کړي ته تا ان ډیو اډوانټیج بلو شي په بولینګ میډیم پیسر ام راځي او 50 اوټ کې ایږي د پاکستان نو ملو تاسو به کتلی چې اکثر چې د بولران راشي 50 پیتس پیته اوټ کړي خلک چور جوړو کې میډیا چې دا ولې نه لوي ا چې کله انټرنیشنل کرکټ لاړ چې لګون ته کې بیټینګ وکړي بیا غو بالم نه رسي نو هغه څه چل شي تاسو چې ان ډیو اډوانټیجز ورکړي خلکو ته مسله شي کله چې خلک د رف ټایم نه تیر شي ټف ټایم نه تیر شي الته بیا خلک حقیقي زما په خیال مخکې پاکستان کې مختلف پچینو اینه به بیټسمن هم تیرې دو بولر هم تیرې دو سپینر هم تیرې دو الته هغه شی اوس لګونده کې دی دی لګونده کې دی اصل کې بازو کا څه کارو کې دی یو طرف ته خیال شي بل طرف ته پاتې شي بل طرف پاتې شي او بل ته خیال شو اوس تورې خورې ته خیال شوی چې هغه نه پیچونه جوړو ما چې سمره وکتل نو تورې خورې چې دی هغه موږ له هغه شانته بیټسمنان پروډوس نکړل څنګه چې زموږ لوکل سری خورې راکول اوبو یو چې په سپینر باندې هم مضبوطو هغه داو چې سپینران به هم چې دی هغه هم لګیا او مهنت وکاو فاست بالران به هم مهنت کو کبیر وای دا خو یو سایت شو د افغانستان لرازو چې یره هغه ملک ته کې بیا کرکټ چلول بیا د هغه پلیران را غونډول نن سبا غي په دنیا کرکټ کې لګیا دي ځان له زی جوړي د حکمرانه څنګه ایکسپیرینس زه تاسو خبرو کوم افغانستان چې سم سوچ کوم اته خوب پښند خاري سره د سړي سړي د یو ډیر خو خوب ګوري و چې کله 2008 کې ما جوائن کړل نو دی په ورلد رانکینګ کې 122 باندې او 2010 کې دا په 11 باندې بالکل تاسو within 2 years دا دیز دی دی الکانو تقریبا 100 چې دی سټیج باندې مخکې لاړ رانکینګ
نو هغه چې تاسو ورته سوچ کوئ نو دې کې د هغې هلکان خپل محنت بالکل ډېر زیات ضروري دی د هغې چې د ټیلنټډ هم دي او ډېر هغې چې دی یو خو دا ډېر جذباتي دي د ملک لحاظ سره ډېر زیات غواړي افغانستان دپاره کار کول افغانستان باندې خوږېږي افغانستان دپاره زړه دړکوي د هغې کې زه چې د هغې کې ټول نه زیات رول چې و د د کپتانو لیډرشپ یې ډېر ښه لیډرشپ ولې چې د هغې چې کوم آفیشل وو هغه دومره تکړه نه و خو پلیئرس چې پلیئر بذات خود هغې غوسته چې ترقي وکړي په ډېر سخت حالاتو کې مونږ یو ټورنامنټ کړی دی چې آخري تاسو یقین کوئ تقریباً د ورلډ کپ دا کوالیفاینګ دا سیستم کې ټول ټور باندې ټول پلیئرانس یو شرټ یو شرټ ورسره هغه یو شرټ به هغې ټریننګ کې مچولو بیا به د شپې وینځلو سار به چې میچ بیا به کې واچولو بیا به وینځلو بیا به سار بیا پریکټس وکړو دا اوس چې دی استنی کپتان دی اصغر ستانی زی هغه نه غشړ رښو بیا غل مخبل شړ ورکو نو ما غسر ما سره نه شړ ما بیا خپل شړ نه چول ساده شاده غوړې لګلې چې کوچ لیکلې و په هغه په ایبرټی په لګو نو دی حالت نتیر شو دی غل کنه ځکه ټفم دی نو غیم تیر شي خو تاسو خوم مطلب دومره دغه ګران کار زه خو مطلب یک دغه چې یک دم د انټرنیشنل یو ای ای او یو ای ان سکاټلند او بیا افغانستان او بیا چې ټیم سره شرټ ونی نو یقینا چې تاسو په بیلټونو مسله مو ګران کار ولې چې زه اینه مخکې زه یو ای کوچ یو ای ون اف د بیسټ پیډ جابز دی تل تکن الته زما هغه نه پزه سکاټلند تراله او سکاټلند کې دی ماته چې تاسو راشي خو ما ته په چیلنج کاری دو یو ای جاب مازه پر خلیو چې الته په ویک 3 غنټه نه غنټه کارو باقی په آرام ناستو هیڅ هم نو او سکاټلند کې هم دسیو تیسره ماته پته چې دا کله شپه ورځ کلم په کرکټ کې کرکټ کوي کوچ د پاره خو داسې پلیئر ټیم پکاره چې هغه ته داسې تاسو په خپله انوالو وي چې تاسو کم پلیئر هر وخت اویلیبل وي هغه نه ته پلیئر جوړ آسان اویلیبل وي اور میچ کې چې دی په ډریسنګ روم کې تاله ټینشن نه درکې نو بس پلیئر نو تاسو هغه باندې ارسه کول شي نو دې ټیم کې دای شي ښکار دوه ماته چې زه یو اپکمینګ کوچ او ما دنیا کې خپل ځان منلو په خلکو باندې نو ما داسې یو ټیم پکارو چې هلته سیلریز او فیسیلیټیز کمی خو چې پلیئر کمیټډ ډېر کمیټډ پلیئرز زه یقین کوم زوسه پورې چې سوچ کوم دونه چې کمیټډ دي دونه هغه راځي چې کومه جذبه او ملکی برتلو ده پر کوي وای تاسو خپل خبره جاری ساتي او ډاکټر داوود صاحب هم را سره ناشته د وړې شان د مینه پس راځو د کبیر خان صاحب او د داوود صاحب د خوږی خوږی خبرې او یو وړې شان د ماخلو بیا راځو یوزل بیا پروگرام کې ارکلی ګرانو کتونکو موږ سره ټیسټ کرکټر کبیر خان ناشته چاچ ډیر لږ ټایم کې ډیر لوی نوم پیدا کړی دی او ډیر ټیمونه جوړ کړی ډیر پلیران یې د لاسو نوتی دي او موږ سره بل ډاکټر داوود صاحب ناشته ډاکټر داوود صاحب په خیر راغلی ډیر مننه ډیر خوږې خبرې ستاسو روانې وې ما ویل چې زه صرف نن ورم ډیر خوند کولو ځکه چې کبیر بھائی سره میموریزم دی ڈیر پلیزنٹ دی زمنگا په لیٹ 90s کې دی سلیکشن کړو انفارچونیټلی زما کیس څنګه برک کې ماته ستوویل لګ د دینه ډیفرنٹ وو زما کور کې فوکس دا چې زه سبق ویم زما خپل خواهش ته چې زه کرکټر جوړ شم نو اکثر دا کم سوسایټي کې چې کم دا فیبریک دی د کې مونږه لویګو نو مونږه د نورو خلکو خواهشات چې کم دی یا دا غي چې کم وشز دی هغه زیات کوشش کو پرسو کو کنه نو پاغي وجه باندې کرکټ مانه پات شي کم ځای کې سلیکشن کیږي تاسو ته پته بیا خو پوره پوره میاش یا چیلم په پکیلی کې یعنی کیم ایگزیکټلی نو یو ورځ خو په پټه رالو خو دوه ورځې کار به هغه په پټه وکړو خو یعنی کدا شانت فل ویک یا ون منت ټایم ونه هغه بیا نه شو کولای نو اټس ا ګډ تھنګ چې یاره کبیر بھائی هغه ټایم کې زموږ ټرایلز غشتي او ارشد خان بھائی ور سره او زهیر عباس راغلیو نو زه ډیر ویویډلی یادولې شم چې دی راغلیو او یو ډیر لوی پروګرام او د ټرایلز او منګه واړو دی روانې غټ غټ جیم خانې بولر زم را پرې خودل او پولونو حکومت به قتل د خلکو نو دا ډیر یو خو دغه کبیر بھائی چې کله پاکستان ټیم ته جوړ کونو هغه ټایم دا سو چې د پاکستان ټیم کې دا 2 ډبلیوز چې نو د دې لکه وسیم اکرم او د وکال نو دینه مخکې تلل ډیر ګرانو منځ کې زه پیدا کوم او زما خیال دا دی چې کبیر بھائی ته زبدوې ما چې لکشان ته دې ته ټف مو چې هغه کې پینټریټ کول او بیا هغه کې زه جوړول هغه دی یو کړل خو بیا به ما جنرلی داسې فیل کوله چې زمونږ چې کوم دا یوت وی او غی پینټریټ کیو دا غی غی سټیټس کو کله چیلنج کی نو بیا داسې کارو شي چې دیتا ټف ټورز ملاویږي
او چې کوم لګدا شانته غا لالی پاپس وینو هغه بیا غی ته ملاویږي کنه نو دې زیات کرکټ دا کم درې سلور ټو بی پریسایز دی ټیسټس کړی دی نو آی تھنک دی بما سیکنډ کې چې دا ټول دی سب کانټیننټ کې کړی دی په سب کانټیننټ کې فاسٹ بولر باندې بولینګ کول او چې یو نوې بولر وی څنګه چې I can recall Mohammad Zahid Sarashivi usanga che das nor bowlers di da Kabir bhai pashante no di chara wali no pade dead wickets bane lagya ki agilam lagane kharabi ki aur pura gashante da gi mentoring munishi aur da maintenance munishi da khabar kawe no da zamuga de pukhtano saralak shanti ki ko to gore na zata to makare Imran Khan de Australia khilaf UAE Dubai ki lo bakai یا رغینا پس پینځه اوټ یا رغینا پس غیبی فرانس آزاد دی پرونی معشوم دی لوبای د استرالیا خلاف نه جنرالی دا سدی چې کوم ینګسترز وی کنه بلکې دا هر یو فیلډ کې دا سې زمونږ فیلډ کې چې کوم نوې انډکټیز وی د ټیچینګ فیکلټی سایډ تراشی نو زمونږه چې کوم سینیئر وی مونږ هم کوشش کوو ټف سبجیکټس غی ته او کوزکه چې مونږ وی هاف الریډی ډن اٹ کنه نو بس اوس پکار دی دی کاری وچ از سیډ پکار دادی چې جونیئر زی غل ټیک طریقے سره هندل شي خو زما په خیال فاست بولرز کې دا یو غټ مسله ده چې دلته ډیر د دې داشن یو مشروم گروت کیږي دونه په اسانه سره دی ته د نېشنل چکم ټیم یا مینجمنټ دونه اسانه سره ورته ملاویږي چې هغه بالکل کیر نه کوي اوس هم څلور پنځه داسې فاست بولرز په بنچ باندې ناشتي چې هغه زما خیال ډیر اسانه سره په بل یو انټرنیشنل ټیم کې ځای جوړولی شي خو دلته نمبر ناراضي کنه نو لکه موږ وګورو دی وجه ته خدا نه ده چې زما کرکټر چې دی خامخا وې زبا سل ورلد ډے په پورا کو یادرسه ورلد ډے په پورا کو مسل ټیسټونه وکړو زما خیال دی پراپر هاندلمنت دی خو دلته موږ وګورو کنه چې استرالیا وګورو انګلند وګورو هغه پلیئر راشي لک ټایم د پار راشي او پاګه ورلد کپ په وګټیو بیا هغه علي بھائی هغه کې یو سیز وی چې هغه لک ټایم لراشي هغه لک کنسیسټنت گیمز کی لکه تاسو ګورې جنید چې دی هغه راشي هر یو سیریز کې الموست فار د اخیری میچ کی د اخیری د دوه درې سیزن تاسو ګورې جی راشي یو میچ کی درې وکټ سوالي خر سترایک ریټ سره خر یعنی هغه سره اکانومی ریټ سره هغه لاړ شي واپس لکه ویلډنس کې ایر شي سړی نه چې یاره جنید هم یو غو دا شان تاسو ګورې ریسنت پاس کې سہیل خان هو ایم ناٹ پریسایزلی منشننګ چې یاره پښتانه دا شان راحت علی دی فار نو ایول ریزن هغه ته خپل ملو راحت علی ته پورا ملو نو هغه یعنی پرفارمنس هم ټیسټ کې ورکړی دی یعنی دا نه چې هغه په ډیر خراب پرفارمنس باندې ټیم نه بار شو دی خو کبیر بھائی موږ سره دلته ناست دي زما ذاتی دا رائے ده چې دی دا فیلډ دی بلکې هغه موږ ته فاست بولینګ ډیر اسانه سره ملاویږي څنګه تاسو خپل یو کمنټ کیوی موږ سره بیټینګ هغه شان ناراضي نو په بیټینګ کې خلک سلسل میچونو کې ډاکټر صاحب صرف سوري تاسو کټ کوم کبیر بھائی سو وجه ده چې موږ یو خو چې ګورو نو لیفټي لیفټ هاند فاست بالران را روان دي بیٹسمینان نشته دا سو وجه ده تاسو ته دعاګانې کوي چې یاره زادی ته بازما بین لیفٹ ہینڈر موږ لگا اٹریک کوي لیفٹ ہینڈر لیفٹ ہینڈر چې ټوټل ډیفرنٹ یو بولر دی هغه چې دی د نارمل نه لږ هټ کې دی نو هغه کې کوالټي دی چې تاله میچ چینج کولی شي که کوالټي وي که هغه کې ټیلنټ ښه ټیلنټ وشي بعض اوقات څه ملکونه چې هغه بلیسڈ دي څه وخت کې ورسره په یوځای یو کیپ راشي هغه کله بلیسڈ هم کیدی شي او کله لږ غوندې مشکل هم کیدی شي او چې ډېر په یوځای راشي نو بیا مسله نه جوړیږي خو زه به بیا هم دا وایم چې پی سی بی زموږ د ملک کې د کرکټ رننګ باډي ده بیسیکلی بیٹسمین پر اوور نائٹ قلم نے پیدا کی فاسٹ بالر سے سیزن کیم جوڑی دیش یو فاسٹ اس سنگ پر ٹی 20 کے الگ 150 کے الگ بالوں کو بس ٹیم کے واچ حسنین الگ راغے حارس روف حارس نو دا دې چې ټینس بال نه چیراشي نو بال کوي هغه یو سپیډ راشي سړو ذهن کې راشي خلکو چې واچ نو دا عمران خان دا یو ټرند سیټ کړو چې بس کوسی نه به بالر چت کوته بس بالر شو بیٹسمین چې دا ټایم غواړي دا به دو سیزنونه لوبه کوي دا به سنچری نه کوي دا به وخلو خو دا به اوټ کیږي دا به بالر برته باؤنسر یې کوي خو گئی میم دا په اوور نایټ نه پیلا کی نو هغه خو ټیک ته چې یو پالیسی په کار ده چې ډیر خو دې خو ډیپارټمنټ کرکټ چې ختمي کی چې چا به موږ له پلیران جوړو تاسو د ډیپارټمنټ راغله ټول موږ لیست ګورو ټول دا به لک شانته نورم کرکټ چاته بو نه تلی برجی هم دا یم چې تاسو کوم پلان هم کوي بیسیکلی او د پلیئرز بینیفیټ او ویلفیر ته سوچو بالکل هغه کور لري بچی لري دا یو سیرلی دا په بند شي دی به کیسه اوس دې کې څه چل دی دې کې ټول غټه مسله ده نه دې کې ټول غټه مسله کبیر خان ته یو ویل نون کوچ ته یو ویل نون پلیئر ته نه ده یا کرنٹ پلیئر ته نه ده هغه پلیئر ته چې خپل ځواني کم ډیپارټمنټ ته ورکړي دا اوس یې سو په دور بیم نه علي اب سکه
بل زموږ سټراکچر هم داسې دی کو تاسو وګورئ ډاکټر صاحب انډر 17 شروع کیږي نو د میټرک ایگزام دی انډر 19 شروع کیږي نو د ایف ایف سی ایگزام دی چې گریڈ 2 شروع کیږي نو بی اے او د ایم اے ایگزام دی نو یو زموږ کرکټر د ایجوکیشن نوم په دی وجه باندې کو تاسو وګورئ عثمان شینواری باندې موږ مور دی ارته وکړه ایف ایس سی وکړه شینشاه چې دی په سیکنډ ایئر کې دی دا د ایگزام چې راشي کله ورلډ کپ ل رواني کله دغه ل رواني بل زموږ ایجوکیشن سټرکچر هم داسې نه دی چې موږ یو پلیئر ته ووایو چې یاره تا ته موږ دا ډیګري درکو خیر دی ته لږ ایگزام تا نه مل شو دوباره به پورې ورکړو کرکټر ډاکټر صاحب تاسو اوس زموږ چې کوم اکیډمیک فیلډ دی که په هغې باندې تاسو یو آی برو اوچتوی نو هغه بیا داسې چې لټرلی وی کی ناټ گیو اوے ډیګریز آر سرٹیفکیټس که نه هغې یو پراپر ټایم د پیپر لبه راځي هر یو سیز پکې ستاسو پوینټ کې البته دا یو ویلیډیټی شته دی چې زمونږ چې تاسو څنګه ډپارټمنټل سپورټس ویل چې هغه ډیکلاین طرف ته روان دی نو دا شان زه ګورم چې انسټیټیوشنل سپورټس زمونږ ډېر لاندې روان دي اپارټ فرام ون آر ټو پلیسز کنه ختم شو کبیر بھائی تاسو خپل وی چې ما د ایڈورډز کالج نه لوبه کوله د کامرس کالج نه مې لوبه کوله تاسو به انټر کالجز هم کړی انټر یونیورسټی هم کړی پاکستان یونیورسټی هم کړی زمونږ اوس دا بدقسمتی سره چې انټر کالجز چې دی ډایرکټ انټر بورډ کیږي او د خوشاله خبره دا ده کبیر بھائی چې آل پاکستان انټر بورډ په خبر غټي دویم کال دی خو هغه پلیران له چا داسې ونکړه چې بچي ولډه ټول د سونه چې کالجونه دا غینه ټیم جوړ شي اوس پورې بابل اور زمږ زیاده کې نه سو ما چې ماشوم دی هغه چې میټریک ټاپ کی پېښور بورډ یا هر یو بورډ ټاپ کی هغه لاغه وی تاجی ګولډ مډل امور کی دونه انعام امور کی حقوق په کرکټ کی یا په سپورټس کی یو ماشوم دی هغه ټول پاکستان ټاپ کی هغه غریب د بارا بیا 150 او 200 روپے ډیلی دا چمو ته ملاوي کی او کنه کبیر وای دا ایجوکیشن سپورټ ډیر لاندې روان دی نو په دې څه پلان شته تاسو ګورځي مین شي دا دی دا د دوه ډپارټمنټس په لکه چې سو پورې کورسپونډنس صحیح نه انډرسټینډینګ یې خري نو دا مسلې ته جوړیږي ایجوکیشن ډپارټمنټ سره لکه اوور سټیپ پوم کې دي نو بال کوم دلته خو ایجوکیشن ډپارټمنټ سره خپل د سپورټس فاندز خپوره دي بالکل یو اول خو چې هغه صحیح طریقې سره استعمال شي چې هغه صحیح طریقې سره استعمال شي یو ټیم چمپیون شو نو تاسو سپورټس بورډ یا ډایریکټریټ ته څنګه تللی شي یا دا سپورټس منسټر ته څنګه تللی شي دا هغه د ټرانسفر کول یو طریقه ده چې تاسو راشي ته ولي کې جره دا موږ سره دا ټیم دې چمپیون شو دا کوچ کې دا سپورټ کوي موږ خپل کار پیو کو اوسه تاسو راغی یا چې کله اغي سره وی ایون ایجوکیشن ډپارټمنټ سره دی وی موږ دا ټیم جوړو د دې لپاره سپیشلیست کوچز رول لګي د دې لپاره کیمپس ارینج کوي پلان یې کوي خطرې کې سره الکانو ګرومینګ کوي نو سپورټس کله چې دا دوه ډپارټمنټ خپل کې صحیح طریقې سره کارونه کوي نه به جوړیږي زموږ ته نه جوړیږي یو بل دا خبر رااله چې زموږ وخت کې چې د ایډوس کالج د اسلامي کالج په میچ کې به دوه خلکو چې زفس کلاس کې نه ګورم دنه بالکل پاکستان انډیا میچ په او خو زبردست میچ بو اغه رایولریز ختم شو ولی چې اسلامي کالج هټیک د خپل سپورټس رانی ولی د ایډوس کالج پرې خل بالکل نور کالجونه چې خپل سپورټس سیټس پرې خل یا خپل کمپټیشن کې چې هغه به انوالمنت هغه پرې خل نو دا چې دا شی شروع شي بیسیکلی د سکول کرکټ نه زونګه دا زوال چې دی دا شروع د سکول کرکټ د ختمېدو د وجنه دی و چې سکول کرکټ به پروډیو سکول پلیران کالج کرکټ ته کالج کرکټ به چې دی بیا د کلب کرکټ ته د 1916 ته او هغه به بیا مخکې پلیران پروډیو سکول چې تاسو هغه کم نه راځي پلیر راتل اب بند شو نو ډایرکټ اسمان نه خو نه چې راتل نو سکه کیو ټینس بال نه راځي کړو کم گراوند نه راځي یو د علي خوښ شو چر دا غیر ونیول دې طریقې سره پلیر راځي خا بیا د پاسه پښ دغه اردو کې چې دی اسونه په سوغا دا دا چې دا وټونو والا تبي پکې راغلی دا پکې بیا راغلی نو اج کل راځي نو یو ټیلنټډ الګ کی کم کلیوالي چې سفارش نشته یا یو ټیلنټ الګ دی هغه غریب پدی باندې وخلو خو چې د کلب د کلب وټ نشته نو دا د کی پی سرکار کول یا ډایریکټر سرکار کول ټول غټ مطلب مقصد دی دا چې را مونږ باندې هیڅ قسم پریشر نه اوس دې کې انټرېسټینګ خبره چې مونږ د دې ټول ایج ویریفیکیشن ته پی سی بی نه کړی دی ولی چې پی سی بی فائنل اتھارٹی دغه سبا مونږ یو لکوا چې په خپل فارم به باندې خپل سیستم باندې او پی سی بی دا اوریج دن دغه غزنګ خوري ټوله ته بوته تويږي نو مونږ ایج ویریفیکیشن ټول په پی سی بی کو اغه نه پس مونږ ټرایلز کو خو خبره پکې دا چې سونه کسان مس شوی دي د مونږ سره کم کسان دي چې کم مس شوی دي چې کم پی سی بی په خپل ټرایلز کې دی غشته هغه شوکه چې کم کسان پاکستان نه لوبه کړی دي په خپل ایج کې یا خپل ریجنل لوبه کړی دا غا لکان ډیر خزان شوکه لګیږي نو اوس بچ دا فائنل سلیکشن کله کیږي بیا پته لګی چې زونګه صوبې نه کم ولکانو پاکستان انڈر 17 انڈر 16 کړی دی کوم لکانو پاکس ریجنز انڈر 16 انڈر 17 کړی دی دا زونګ نه ویل کان چې کوم سره غل جدي سره د کمپټیشن لیول سره
کوي وای تاسو د هغه خبرو کده ټیسټ د بون ټیسټ خبره موکله ځنه خدا کیسز راغلی دي چې بیګام راته یو کس ټلیفون کو چې مونږ کې دلته کیږي کلیئر دی ډاکټر ریاض وای کلیئر دی او د ریجن مشرانو دی چې ته اورایږي د دې یو فنی سایت دی ګور یو خبر درته کوم یو د یو شیز چې کوم د زونګ د ایج ګروپ اتورټی پی سی بی دی پی سی بی کای په شوکت خانم باندې ٹھیک شو دا رپورٹ په خپل په ورلد کې ډیر زیات اتھنټیک نه دی دا بون ټیسټ دی د کی بازو کا مشر کشر تاسو چې خپل خبره جاری ساتي ګراوند کو دونکو د خیبر پختونخوا ډی جی سپورت جنید خان موږ سره پلاین دی السلام علیکم سر وعلیکم السلام سر څنګه تاسو خو مونږ نن کبیر بھائی رانی ولې دی او د انډر 17 ټولې خبرې را ته وکړې او یقینا چې ډېر ښه سټپ تاسو چت کړې دی دی پاک لبسو آیا سر الحمدلله نن تاسو خبرې ما اورې دي نو اونېسټلی سپیکینګ نن یو نیم کال مخکې چې زکل مشرق ټي وي تر غلې او معلومه و سوچ کول چې یار دا سپورتس د پاره زې اوازې خبرې کوم لګې ما او نن کبیر بھائی چې ما واورېدو نو ما ته ډېر د فخر او د خوشحالۍ موقع ده چې کم از کم هغه سړی سره ویژن شیرنګ دپاره یو داسې کسی یو داسې مشر یو لیجنډي چې هغې کې د هغه سفر هم آسان شي او ابجیکټیوز هم ریئلایز کېږي الحمدلله خیبر پختونخوا ډایریکټریټ آف سپورټس چې کوم انډر 17 کرکټ ټیلنټ هنټ روان کړی دا ډېر زیات ټرانسپیرنټ او ډېر شفاف طریقې نه شوی دی کې چې کم قسمه ټیلنټ د خیبر پختونخوا د مختلف سیمو نه را روان دي نو دا ډېر انکریجنګ دی او موږ خو توقع دا لرو چې دی کم چمپینز را وړاندې کیږي نو انشاءالله دا به پاکستان انټرنیشنل نمائندګي کوي او ډېر زر به دا پاکستان نیشنل ټیم کې خپل ځان له ځای لټوي سر بلله چې دا دا ماشومان چې دي نو دا خو به غیبی کې خو به نه که نه بالکل په دې باندې فوکس وي دا نه چې اوس پرس کا کبیر بھائی دلته کې دی تاسو دلته کې ہے او دا بیا نوی سیټ اپ راځي او دا ماشومان چې دی کال دو پس بیا غیبی کې په دې دا خبره خو جی ټیک روانه ده چې په دې باندې به پوره فوکس وي او دا دا کم سکالرشپ چې دا ورته تر اینډ پورې ملاویږي دا چې کوم خبره زه ستاسو دا ډېر ښایسته ابزرویشن دی او زه خوشحاله یم چې په معاشره کې خاص کر سپورټس چې کوم لیجنډ دی هغه دې خبرې باندې ډېر نظر دی منګه دا ماشومان یو پروسیس نه مخکې چې کله دی فاینل سلیکشنز تر راشي نو دی د پاره یو کمپریهنسیو پلان دی هغه به مزید هغه کیږي د کې اسلامي څنګه تاسو خبره وکړه منګه پلان دی اسلامي کالج او دی انسټیټیوټ سره خبره وکړو دی د پاره منګه چرته تعلیم ہاسٹل ارینجمنٹس او نور چې کوم هغه دی دې طرف ته یو پلان جوړ شوی دی کبیر بھائی په ډېر زیات تکړه کاروم کړی دی ایٹ دا سیم ټایم دا څنګه د پاکستان کې فرسٹ آف اٹس کائنڈ ٹیلنٹ ہنٹ دی یو کیریئر ڈیولپمنٹ دی پورا کاؤنسلنگ نه واخلا یو لانگ یو پروفیشنل لیول ته ماشوم رسولو یو کوویش دی دا اٹ از دا د دې پاکستان کې داسې مخکې شوی نه دی نو دې پروسیس کې به مشکلات راځي ډیفیشنسیز بم راځي خو دوه خبرو اشورنس دی چې یو دې کې فائنینشل ٹرانسپیرنسی با بیاونډ ڈاؤٹ او بیاونډ انٹیگریٹی آف ایوری بڈی دې باندې اس قسمه کمپرومائز نشته او نمبر ٹو دا پلیئرز پر حق او پلیئر پر رائٹس باندې مونږ به ان شاء الله حتی الامکان دا کوشش چې هغه چرته هم دا فیل لګي چې هغه سره زیاته وشو یا یو بل سړی پریفرنس چاته ملاو شو دې دوه دا زمونږ دوه ټاپ پرایورټیز دي چې نیتونه خی صفائی نو الله پاک ته انسان ضرور مدد کوي سر یو جان مننه ډېر شکریا چې تاسو موږ لا ټایم راکو یقینا دا کم کارونه چې دا چانه پټ نه دی او الله دې نورم او کې چې تاسو نورم خخ کارونه او کې ډېر مننه کبیر بھائی ڈی جی سپورټس جنید خان چې دینو په لک ټایم کې ډېر خخ کارونه وکړل یقینا چې د خیبر پختونخوا د پاره یو غنه دی گیفت نه دی یره ټو بی اونست گیفت بولې چې ما به اکثر کوشش کول کله کله بزرانی زده کېدم تاسو جی دا خبره د خوک سړی دا خو بریک راغی یقینا هغه نه پس یوړو شان د مخ له هغه نه پس راځو او ډاکټر صاحب سره هم خبرې کوو
ګران کتونکو یو پیره بیا پروگرام کې هرکلی او موږ سره ټیسټ کرکټر کبیر خان ناست دی او سره ډاکټر داود صاحب ناست دی. ډاکټر صاحب تاسو له نن مقدر نه کړ کبیر بھائی دونوں ښکلې ښکلې خبرې کوي دونوں ویژن والا خبرې کوي یقینا چې کوم د ټیچر خبرې نو هغه نن کبیر بھائی لګیا دی. تاسو چې کوم نن پروگرام کوم فوکس و نو په کار دو چې کبیر بھائی خلک لگ انلائټن کړي ځکه چې تاسو د انډر 17 خبرې کوئ د کرکټ د ایمرجنګ پلیئرز د فیوچر خبرې کوئ نو افکورس دی ته په دې باندې مایسل بینګ ا هیستورین اف کرکټ ما ته هغه شانتي لږ زیات انټرسټ په څه نظر ورته ګوره چې خیبر پښتونخوا کې داسې یو کرکټر زرا پاسي داسې ډی جی صاحب دی یا سپورټس منسټر دی زما چې سونه خیال دی د کبیر بھائی یو د پروګرام کې ارلیئر سټیج کې دی یو خبرو کده افغانستان د کرکټرز خبرو کده چې دا غي زړه ډیر غټ دی کرکټرز چې کم دینو هغه وی چې مونږ کنټریبیوټ کو هغه کې زما خیال یې سایکالوجي دا انوالو وی چې کله تا ټول عمر یو ځای کې تا تکلیفونه ملو شي نو هغه دونه زیات سفوکیشن جوړ کی چې ته وای چې دا یو ځای کې وومیټ کم کنه او سپیل اوټ کم داسي نو هغه پلیئرز چې کوم دي هغه زور هغه کم چې انرژي و هغه پوزیټیو ځای کې یوز کا دا شانتي زما چې سونو خیال کبیر بھائی دی چې آی تھنک دیر از سم سایکالوجي انوالو ان اٹ چې دې ته پرابلمز کبیر بھائی د سلور ټیسټونو پلیئر نو کبیر بھائی ته پکار دو چې پاکستان د پر یو لانګر فارمیٹ کې یو لانګر رن د پاره یو ټیک ټاک پراسپیکټو کله چې دی مونږ قتل او جای سوریا دی په خپ پیک کې وو دی په ټربل کول کنه هغه ټایم کې ډیر خخ ساوت افریقا خلاف ډیر خخ کله سمو کومږي اوس بالر دی ډیر خخ پلیئرز چې هغه با یعنی بولران به ته پټېدل او هغه دی ټربل کول نو زما سره خالي دی ته چې کوم پرابلمز وو پای کوم وخت کې نو هغه وخت کې هغه سیس چیو دی یو پوزیټیو طریقے سره دی وځه کې اوس هغه انرژي یوز کوي او چې کوم دی ته ټربلز راغلی نو کوشش کوي چې هغه جونیئر سنی زما به هم ورته دا ریکوست دی چې په دغه نظر ورته وګوري او دی ته چې کوم کوم هرډلز په کار دادي چې هغه زمونږ نه چې کوم جونیئر خلک راځي جنریشن نیکسټ راځي کوم دی ډاکټر صاحب ټیم هم کم دی خو یو سوال مې زین تراغه چې از ا ټیچر از ا کرکټر اوس دا ماشومان دی آیا دی ته کبیر بھائی ته تاسو سجست کوي چې د کرکټ نه هټ کې دي ته نور داسې کلاسې زوم په کار دي بالکل جی منګه یو خدا دې چې زما په نظر کې دا جنریشن چې دینو دا ډېر لکی دي ماشاءالله چې دا شانتي سینیئرز دي ورته زمونږ په ټایم کې دی چې دی په خپل په سپورټینګ سرکټ کې نو دی خپل فوکس یو نه په خپل کرکټ باندې نو دا شانتي کوچ اس چې هغه نو اویلیبل چې سړی به ویل چې را دا به فور شور به ما د غزې ته ورسې نو یو خدا دې د اوسنی پلیئرز لپاره دا یو نیک شګوندې چې دا شانتي کوچز دی ور سره بلکې تاسو ماته وایي چې دی ته د کریکټر بلډینګ باره کې یاد دا شانتي زما سره خیال دی هی از ون اف د فیو لیټرټ کوچز ان د سرکټ لیول 4 دی لیول 4 دی خدای نه علاوه یعنی ایڈورډین دی ایڈورډین دی بلدا دی چې نو آی تھنک چې دی ته د امپورټنس په خپل هم پته لګي ځکه چې زمونږ دا شانتي یو سو بلیک سپاٹس راغلل د پاکستان په کرکټ باندې چې پلیئرز راشي هغه په ډېر مینیمم لیفټ باندې راشي او هغه ته دا تربیت نه وی شي ځکه لکه اوس دا زب بیا دا ویم چې دا امیر کیس او یاد سلمان بٹ کیس نو هغه خپل کیریئر یعنی د ټو بی ویری اونست د کروڑونو روپو هغه چې کوم کیریئر او هغه صرف په پینټس باندې په معمولی سیس باندې ځای کنه دا هغه ته دا کریکټر بلډینګ یا دا خودلی شوی او دا شانتي کوچز وته اویلیبل نو زما خیال نه چې ای به دا شانتي یو غلطی کړي وا چې هغه یو نشي کوله یعنی سلمان بٹ دی واپس کم بیک کو خو هیز نات میکینګ اینی امپیکټ دا شانت ایک عامر دی تاسو ګوره پاکستان چې کوم مینجمنت دی یو تستکشي وی دی خدای چې کوم غلطی و هغه دومره زیات لیتل دا دونه زیات فټل شو دا غد پاره چې هغه نشي کم بیک کوله کنه او کمپټیټیو هم شو نور پلیئرز هم راغ په مقابله کې زما په خیال دی ته په خپل هم د دې پته دا چې د پلیئرز کوم لکه کریکټر بلډینګ باندې دی خصوصي کارو کی بل دا کبیر بھائی ز چې کوم ابزرو کوم د پاکستان د چکم پلیئرز دی چې دی کله مایک تراشی نو دا مایک داسې ښکاری چې دی ته شارټ ورکو او د دې چکم خبرې وینو ټو بی ویری اونست هغه سین نه لګي ان سین لګي ویر اس کومنګ د نور پلیئرز وګورو نو زه داسې ګورم ویراټ کوهلی کو ته وره نو هغه نه سړی زدکې یعنی ما مخکم په پروګرامونو کې ویلی چې دا هغه چکم کمنټ سین نو دا هغه نم سړی لرن کولی شي چې پچ سلو نو ما ډرایو کول نو د ډرایو پځه ما سوچ کو چې لګ لیټ عوام نو بیا بداسي ځی کنه نو یو
obviously learn from that. نو دا قسم دی کې دا ویژن او دا کم زغه زمون کوچ سره دی په کار چې هغه غی کې انکلکیټ کی او هغه بیا داسې نه لګی چې یاره سپوکس پرسن بوله خامخای هغ کوچ بیا بل سو کی دا یو غټ ډایلما ده کبیر وای سو وای چې دی پلیئر ته دا سکل نو مخای چې میډیا به څنګه فیس کوي ګورو جی میډیا انوالو کی کله تاسو انټرنیشنل کرکټ کوي کله چې یو پلیئر ارلی ایج کې ملک پرزنٹ کول شروع کی 17 نیشنل ٹیم تراتل شروع شي او حالت د کرکټ بورډ بیا د کلاسز پکار دي دا بالکل غدا دي کې ک فرض کا سر نم پوي شي ګوري په دې ایج کې دا کم ارلی ایج دي فرض کا انګو انګو پروینشل لیول باندې کو په دې باندې دي پکاش دي ته د روټه خړل پته لګي په مینرز ورته پته لګي په خلکو سره د خبرو کول ستریقا دا ایون یو شاپ کې د شاپینګ کول ستریقا سپر سٹور تر اړه غیر سیګه طریقې صدر کې بسنګ ګرځي صدر کې بسنګ ګرځي جامع بسنګ اچي مشر سره بسنګ خبرې کې کشر سره بسنګ خبرې کې دا ټول باندې کار لري روان دي ٹھیک شو ورسره ورسره دې کرکټ چې کوم دې بیسیکلی هو موږ کرکټر ته جوړو هغه کرکټ والا چې کوم بیسټ فیسیلیټیز دي چې دې ته اویلیبل دي زه هم چې دا زما دا پلیئر چې دې موږ د کی بی پلیئر چې کله لاړ شي انټرنیشنل ارینا ته یا نیشنل لیول باندې نور صوبو والا نور خارون سره چې دا ځان کم نه ګڼي دا په هیڅ صورت کې ځان کم نه کړی چې د ټریننګ به ټیسټ کرکټرز کړي د به بالنګ بیټنګ هر څه باندې پوره سړی پریشان کېږي کله چې دا هغه سوچ کېدی چې زه لږ کم یم یار دا په کانټه باندې روټه کوي مایوسه او د دې نه او باسلې یا دا خیال لای چې دا به مانه زیات خکر کوي کبیر بھائی ډېر خکر خکر خبره مو کړی ډاکټر صاحب تاسو دوه ډېر ډېر مننه کوم ګډې رم شکریا ادا کو ګرانو کتون کو نو کم به زکه چې د دومره قیمتي وخت نه وخت وبا سو موږ لراله ګرانو کتونکو کو ارچا پر دې بچی خپل بچی وګڼه او دا غد پاره سوچو کو نو دا خپل بچی به کامیاب وي او چا چې د پردی بچی حق وو نو دا غد بچو حق په والی کیږي مال را کې اجازه چر چرته خاد آباد او بریالي اوسه